کله ناکله خورا سخته وي چې یو ښار کې د اړتیا پر وخت تشناب ومومي. خو جرمني کې بیا د بریمن ښار یوه حل لاره راکتلې ده. عامه تشنابونه ډېر وخت ناپاک او ناخوندي وي، بله ستونزه یې دا چې ساتل یې ګران پرېوځي. موږ د عامه تشنابونو لپاره د کال څه د پاسه 1,000,000 یورو ورکړي، او بله دا چې پوره عامه تشنابونه نشته. نو باید د یوې په زړه پورې نظریې کارولو لپاره زیرک اوسو. دا نظریه نیټې توالیټه یا ښه تشناب بولي. رستورانتونه، بارونه او کافیګانې د عامو خلکو پر مخ خپل تشنابونه پرانیزي، بدل کې به یې د میاشتې له شپېتو تر $1,500 ترلاسه کوي. کړکۍ کې به یې بیا یوه لوحه لګېدلې وي چې خلک یې پر شتوالي خبر شي. یو موبایل اپ هم جوړ شوی چې سیمه کې د همداسې یو نږدې تشناب پته ورکوي. دا ښار اوس د کال $1,500 سپموي او د داسې تشنابونو شتوالی هم زیات کړی دی. زما لپاره په زړه پورې او د ښار لپاره یوه ښه نظریه ده. ښار لپاره د عامه تشنابونو لګښتونه سپموي، نو ښار هم او زه هم ترې ګټه کوم. دا مې په نظر د ګټې وټې یو حالت دی. خو د ځینو رستورانتونو تختنان فکر کوي دا پروګرام یې پوره ملاتړ نه برابروي. باید سلګونه خلکو ته اجازه ورکم چې تشنام می وکاروي، او دې لپاره د میاشتې یوازې $100 راکول کیږي چې آن نیم لګښتونه مې هم نه پوره کوي. دا نظریه اوس د جرمني او سویټزرلند لروبر له 240 زیاتو ښارونو ته خپره شوې ده.